قربانی خلق ست وی قربانی مولانا سات سے ہندوستان کی عیدگاہ کے بیان کو وی پتہ ہے کہ لوگ قربانی کیسے کہتے ہیں، جانور ذبح ہو رہا ہے تو قربانی ہو رہی ہے، نن امت مسلمہ ساری ذبح کول تو قربانی ہوئی، ستا ٹول تاریخ دا قربانی نڑک دے، دا جان قربانی، دا مال قربانی، دا اولاد قربانی، ستا ٹول اگر پاکستان چی ماو تاتا ملو دے، دا پاکستان چې ملک خدا دا دی پاکستان دلته د دې په ازادۍ کې وینې پرتې دي، د راشد منحاس شهید وینه پرته ده، د کرنل شیرخان شهید وینه پرته ده، د عزیز بټی شهید وینه پرته ده، د سرور شهید وینه پرته ده، اسلام د پاره پاکستان د پاره هم خلک قربانۍ کړي دي. ہاں ہاں صرف سارو ذبح کول تو قربانی نہ ہوئی، نہ یو په قربانۍ باندې ځان پوی کو اور نہ بهر حل قربانی پیجنو، او یو دا مسئلے پری دے، کم سے کم دا ٹچ موبایل چې ډیر دا 20,000 روپے موبائل شتا کہ نشتا، چو سڑی دا 20,000 روپے موبائل ساتلی شہ جی صاحب نہ دی قربانی نہ شکولی، مال یو کس راغی ماتے مفتی صاحب 2,00,000 روپے قرض داریم، پا ما قربانی کی گی، ما دا 2,00,000 بسو ختمی داسی کی وی زب ختمم، ما چھ 2,00,000 قرض ختم ولی شہ 40,000 نورم قرض دار شہ در باندی کی گی الک 2,00,000 داک مونگ ٹول کاروبار پراپرٹی والا بارگیننگ والا تجارت کاروبار والی پا قرض و کاروبار کو کنه کو ارس پا قرض دی و دونه پا قرض و خیراتونه پا قرض و روزگار پا قرض و معاملات پا قرض ٹول سسٹم پا قرض چلے گی ہر سے پا قرض و قرض دی نو قربانی و پا قرض نہ کیگی دا خیرن بچیا مال پا وی او دل تکڑا چی راشه چی ماتا چی مفتی سے پا ما قربانی کیگی کنه پا تا کیگی خوش چاڑ زما پا لاس کی انٹرنیشنل قربانی کو تو دل تکڑے دی وجہ نہ محترم ذوق شوق مظاہرہ کو قربانی با پ جذبہ ابراہیمی پنیت کو پکما جذبہ پکما جذبہ او تا سر د خپل برخ غم د چ پما کی یو کنا زما مرګری د مفتی شہزاد پ کو هاٹ کی ما مفتی صاحب ته فون وکم ما مفتی صاحب قربانی بکے ما ته وی و یو برخ می ځان لنی ولیدا بل برخ می مور لنی ولیدا درېم برخ می محمد الرسول الله لنی ولیدا خلق پیغمبر د پارم برخونی سلا او ته مال را دي چې مفتی سه پما کیو کنه تراشا دی وجنه ملت ابراهیمی اور جانور ذبح کرنا سنت ابراهیمی ہے، جانور ذبح کرنا سنت ابراهیمی ہے، اور آپس میں نفرتوں کو ذبح کرنا سنت محمدی ہے. پری دے نپرتو نہ پری دے دشمنے پری دے بغض پری دے کینی پری دے شیر او شکر شے تاسو گورے گاونڈی پدری قسم دے زما پیغمبرو فرمائل دا یو گاونڈی دری حق دی دا کلپ واخلا د یو گاونڈی گاونڈیان پدری قسم دی د یو گاونڈی دری حق دی د یو گاونڈی دو حق دی د یو گاونڈی ها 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 یو حق دی د کم گاونڈی چ دری حق دی اجی صاحب دا اغه گاونڈی دی چې مسلمان دی د مسلمانې یو حق د رشتہ دارې دویم حق د گاونڈی توبی سو حق شو د یو گاونڈی دو حق دی کم گاونڈی چې دا اغه گاونڈی چې رشتہ دار خونه دی مسلمان دی د مسلمانې یو حق اور به حیثیت پڑوسی گاونڈی سو حق شو د یو گاونڈی صرف اور صرف اور صرف اور صرف یو حق دی کم گاونڈی دا اغه گاونڈی دی چې دا رشتہ دار هم نه دی ہاں دا مسلمان هم نه دی سوچا کافر دی سوچا کافر دی سوچا مشرک دی کافر دی خو چې په گاونډ کې دی اوسیږي به حیثیت گاونډي د دې کافر هم در باندې یو حق دی دې ته اسلام وایي ستا په گاونډ کې چې کافر اوسیږي چې په سکون کې ستا په گاونډ کې چې کافر اوسیږي چې بحیثیت گاونډي په اطمینان کې اسلام دې ته وایي خپه کیږي ما د یو مسلمان گاونډي نه بس مسلمان گاونډي وایه په اور کې ولاړ دې کنه دی ولاړ